تدريو قالوا په انسټالمنټ باندې په ورسره کروڑ باندې خپل پلاټ او خپل کور تر لاسه کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملګرو مرتضی امان او دا محل موجود جما په ډیسټریکټ 1 لیوینګ سوسایټی کې دا مخامخ ورسره کروڑ دی تر بالا سټاپ سره خواږی چې کوم دی دغه سوسایټی دا چې دی کې ګیس بجلی او بو سیوریج کارپټډ روډ انډر ګراوند ټول سیستم دی د دې بجلی او د سیوریج اور دی نه علاوه د ګیس صحیح شو جی د دې چې کوم دا مین روډ دی د مالا کیمرمن شپ تاسو خو نو دا 60 فټ چې کوم دی مین روډ دی او 30 فټ چې کوم دی دا د دې ګلې دی دلته کې جمعات سکول هر څه ټول د ژوند ته راولو چې کوم فیسیلیټیز وي هغه دلته کې موجود دي دلته کې موږ سره په انسټالمنټ باندې کورونه هم شته او پلاټونه هم شته دی دا ریټ خبرو کوم نو فی مرلا دلته کې په 13 لک روپے دا چې پاګه کې با 25 یا 30% ڈاؤن پیمنٹ پر کئی باقی پیسے بولا پدرے اکالو کی ختم ہوئی ہاگ ملگری چھ انٹرسٹڈ دی او پدغ سوسائٹی کی دخپل پلاٹ یا دخپل کور خوش مند وی نو پدغ لاندینی نمبر باندې رابطہ کولے شی چھ مزید منگتا سو گائیڈ کوا اجازت غواڑما ستا سرور مرتضی امان